أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا سورة النازعات نازل شوه ده پس سورة النبأنا نمونه د دوه مشهور نمونه وسایر زاویه تمیز لیکلی دي. عم د دې یو نوم دی عم یتساءل هله کده سورۃ الساحره نوم دی دې بل سورۃ التامه دی. دوه نمونه دې روح المعانی لیکي ښه غلط عبارت هغه کاپی شوی دی. سورۃ الساحره دے دل تراغل دے فیضا ہم بالساحره زما کے تو میدان تو وی گنا اتواما اگر لوی گلس چھو شیا اگر دماکہ چھو شیا گیتا اتواما ورس تو برا شی انشاء اللہ تے واضح کو فضائل ددی صورت کے حاصل کو درر کیوں گرے صحیح حدیث پاگے کے ثابت نہ دیں رب د دې صورت درست صورت سره مختلفو طریقو باندې دي. مخکې صورت کې سخت زجر و منکرین د بعض ده. دې صورت کې اوس تخویف دنیاوي ورکوي منکرینو د بعض ده په واقعه د فرعون فرعونیانو سره د هغه د حلاکت او د هغه د قوم په حلاکت سره چگا اللہ تباک لگو را آغا دا نبی مخالفت کو مخ کی صورت کے اس بات دباستا پارا اقلی دلائل پیش کرو دل تک یہ دلائل ہم پیش کی اس بات دباستا پارا و شواہد ہم ذکر کی شواہد ہاں قسمونا والنازعات غرقا قسم بکی پیند شواہد با پیش کی دلائل و سربا شواہدی خواہ مسئلہ با اکی دلتا میں اس بات تا باس دلتا میں اس بات تا باس مخ کی اول تخویف و بیا بشارت ہو مخ کی صورت کے تخویف و بشارت تواغینا متقین و تو کنا بترتیب سرے ذکر کرنا دی صورت کے دا تواغی تواغی غینٹ بانے بٹھکی دیکھے او دا متقی تعریف ذکر کی امدغ ترتیب سرہا صفات ذکر کی ففی هذه السوره ذکر صفات لاستحقاق هذین التخویف و بشارت سے کم خلق مستحق تھے کنا وہی حالات پر ذکر گئی مخ کی صورت کے پشورو کے زجر و پتساول باندھے قیامت بارہ کے حلق و تبوس نقول کنا ندی صورت کے پاخرہ کے تساؤل دا قیامت متعلق با تبوسو نبان زجر ور گئی خواہ یسالونکا قیامت بارے کیوئی تبوس کی کہنا ایان مرساہا اکا زیر خواہ ادھے عم میں تساؤلون سرا لگرے کے ربط رازی یسالونکا عن سات ایان مرساہا حالتے بھی عم میں تساؤلون کنا دائیو ربط تیرا ٹول شیخ رحم اللہ علی کیلئی دی ان دوالو کتابوں کے مخ کی صورت کے سورۃ النبأ کے دا قیامت دا نزدیکت تذکرہ و شوا چاگر دیر نزدے دے کنا نازعات کے داغی تفصیل کی سنگ نزدے دے سورۃ النبأ کی ویڈیو بنائی نافوکم سب عن شدادا استاو دا پاس اللہ پاک مضبوط و اسمان نا پیدا کری جو کری دل توی انتو مشد خلقا نمی سماء آیا تاسو پا جوڑخ کے سخی مضبوطی ہے کنس تاسو نا اسمان مضبوط تی پا جوڑا ولو کے داغی جوڑا ول سختی نا اسمان سختی کنا سورۃ النبأ کی ویڈیو وجعلنا اللیل لباسا
سورۃ النازعات کے پاگے ترقی کی و اغتش لیلہا تو رکڑے دا تھیا رکڑے دا شپا دے اسمان دے کائنات و اخرج دوحاہا روزے والا روخانا کڑے دا دے ویلو کنا شپا تھیا را دا آرام دا پارا دا لباس تے گا روز معاش دا پارا دا روخانا دا ال تی ویلو جزمہ کموں قڑول دا لم نجل ارد میں ہا دا دل دیو والارد بعد ذالک دحاہا ال دی ویلو انزلنا من المعصرات سوال سمایت کی کنا دل دی اخرج منها ماها ومرعاها اللہ لغن عبور باسی وباقی گیا گان رو باسی ال دی دغرون بارکی ویلو والجبال او تا دل دغرون بارکی والجبال ارساها ال دی ویچ افسوس بکی کافر یا لیتنی کنتو ترابا دل دوی چی خپل عمل آئی تو گوری کنی یوم تذکر الانسان ما سعا و بورد دل جہیم لمن یرا آل دوام افسوس بکی کنا خپل عملو نا بہت یادی کی جدا میں سکڑی دی رب تیسوی بے انشاءاللہ بدرد بیا ڈیرو ہوئی اوامر دو دی نواہی غیر مذکور صفات فعلیہ یا اول اس دی اسماء حسنہ پر ایک درے ذکر دی رب الاعلا او اللہ رب الاعلا اللہ دعوت سورت صدا اس بات دا قیامت پا شواہد و سرخا اول پنزا آیتون داغی ماخذ دے خلاصہ مختصراً پنځه شواهد پیش کی اول پنځه گواهه پنځه قسمونه پنځه مایته پورې سره پاره لثبات القدره علی الباس چې الله پاک په باس باندې قادر دی دوباره ژوندی کولو باندې ها پنځه حالات د حشر بیانی بیا شپږم آیت نه لسم پورې ها پنځه حالات پنځه احوال د حشر ته موږ وایو بیاو پسی زجر دے پہ انکار دا باعث گیارہ بار آیت کے یو لزم دو لزم بیا دا حشر دو حالتون ذکر کی دیا لزم و سوال لزم بیا تخویف دنیاوی دے حالات دا فرعون ذکر کی لسو آیتونو کے چبیس آیت پوری دا خبر چلی گا نا و سرد عذاب ذکر بم کی چکو دنیا کی عذاب اغل اللہ ورکو بیا دلائل اخلیہ و پیش گئی لا ٹول دعوی سر بلگے خام پنزہ شواہد پا دعوی دا صورت ٹھیک دے زجر پا انکار دباز دعوی دا صورت تکا تخویف دنیاوی فرعون دا رسول نمانلا عقیدہ ٹک نوا بیا دلائل اخلیہ پیش گئی ام پا داغی اس بات تباز باندے خواہ تین تیس آیت پور لس خبری باغی گئی بیا تخویف اخروی سلور حالات پر ذکر گئی چتیس آیت پورے احوال دا قیامت خواہ بیا اول فریق چھے دیکھا نا داغی سبب دا عذاب پر ذکر کی و داغی صفات پر ذکر کی سینتیس اٹھتیس انتالیس بشارت پور کی دویم فریق لا چاہا منون کی دیگا نا صفات پا داغی ذکر کی چاہا سبب دا نجات تے چالیس اکتالیس آخر ہے کہ زجر دے قیامت متعلق چی دی سوال نہ گئی کنا پاگی رٹنا اور گئی داغی جواب بور گئی پسلور طریقو سرا صورت آخرہ پورے بزین بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا والنازعات قسم دے پاگی ملائکو باندے چراکا گی روح دا کافرانو غرقن پسخت سرام اس بات دباس دبار پند شواہد بیچ کی اول شاہد دلتا کے دے قرطبی لگی چا اللہ سبحانہ وتعالی اکم سیزونا چا ذکر کردی دی پدی بانے قسم کی علا ان القیامت حقن چا قیامت پا حق دے گو رہا قسم پا دے خبر دے
تو بریلی کی والنازعات غرقا زمون رب قسم کی جل جلاله بالنازعات پنازعات باندے خنازعات سے شیدے وما ہی تنزع دی سر آکا کی پدے کے مفسرین مختلفون فی اختلاف تخیق میں انزگے زنوی دا ملائک تھی چغی نفوس تا بنی آدمان نور آکا کی خواہ والمنزوع نفوس العادمیین منزوع سس چراخ کی ناغا نفوس تیس آگاہ نہیں دیگا نا دا مسروق نہ نقل لی مسروق ہوئی چھے عبداللہ ماتے ویلی دی دا الملائک دی دو امدا چھے دا موت مراد دے چاہر سردن ساراخ کی مجاہد دا دے مانا دا گکڑے الموت بل قول دا دے چھے دا سطور دی چھے یو افق نبل افق تا غزان راکھا گی یال تکے ورزی یا سڑے چھے لیندے راکھا گی غشی پریدی کا نا آغم بھی مراد دے یا سا مراد دے چکل اوزی دا ٹھول امام تو بریدی کی لگئی و سواو من القول فی ذالک عندی ان یقال ان اللہ تعالی ذکرہ اقسم بن نازعات غرقا اللہ قسم کرے دے پنازعات چگر اخکل کی پسختے سر کنا ولیکن دا نی دیوازہ کڑے شخص دی آغا ملکم کی دیشی آغا موتم کی دیشی آغا ستورم کی دیشی آغا لندم کی دیشی تو بری بس دا پیسہ لکڑے رکھا والنازعات غرقا تو قرطبی لکی قرطبی الملائکہ ملائک مرادی اللذی تنزع ارواح الکفار چگر روح دا کافرانو پسختے سر رکھا گی سیدنا علی و ابن مسعود و ابن عباس و مسروق و مجاہد و جدا ملائک تھی ساگائیں دا بنی آدمان نرخ کی ابن مسعود وی مراد تا انفس تا کافرانو دی چمالا کل موت دا غید وجود نا دا غیسا راکھا گی دا ہر ویخت دلان دے و دا ہر ننک دلان دے دا تلو دلان دے پسختے سر راکھا گی لکا وڑے کے جتر اس پانا پاکے راکھے گا نا اس پانے سر راکھا گیا پاکے انخطی غرقن یغرقها غرقی کی پائے کے ورن نوزی کنا یرجوها فی اجسادہم لاغی وجودنو تو ورن نوزی اپا بزور ہے تیرا خی خواہ ناغت ان روخ کے لیشی سعید ابن جبیر وی غرقت بیا غرق لیشی بیا اس وزولی شی بیا ورتو وشتی شی کافر مراد دوی یا کافر زانوینی اخبال ساوینی پا وقت نزا کے گویا کے دیر ڈوبی گی تکلیفی ہوتا سدیوی دا نفوس تی چاگا سنو کی ڈوبی گی خوا سنو کی ننوزی دا نفس سادہ کنا دا ننوزی ابن قیم یو تفصیلی عبارت لکھ لیا تیبیان کے فی اقسام القرآن قرآن پا قسمونو بانے غزان لیو کتاب لکھ لیا باقی دا تیبیان وضاحت کون کی کتاب کرے تیبیان اکثر مفسرین ویچ دا ملائک مراد دی چاگہ دا بنی آدمانو سا روباسی دا غید جسم نا او دا ڈلی دا ملائک شکم دا پورا گروفی قرآن کی ویلی نی دی توفت ہو رسولنا زمان رسولان وفات کی دی بزوی ان اللذی توفاهم الملائکہ آگسان چھ ملائکہ غی وفات کی بلوی توفاکم ملک الموت اللذی وکیل بکم ناگر کدی یوی خلیکن دسر مدگری خواہ مرگری اوزر نزع چویلی نزع صدوی ہوا اجتذاب شای بی قوتن والاغراق فی النزع ہوا ان اجتذبه الاخر ہو یوسیز کے ورغوپا کے دل جذب کول یوسیز پتاقت سرا دیکھ دخل کو اختلاف تے چھے نازعات متعدی دے کہ لازمی دے قول فعل کا نا فعل لازمی دے کہ متعدی دے باہر کیف نا اللہ پا ڈلو دا ملائکو باندے و دا غیب پا خاص قسم باندے دل دا قسم کی چگہ نازعات تیچی روحونا دا وجود نراکا کی مقاتلوی ملک الموت مراد دے چو روح دا کافر دا غد سینے نراکا کی دا غد رگونونا حلق تا مرے تا روح راخ کی گا نا کلبیم ہوئی نازعات نمراد ملک والموت تے و داغا ملگری دی غرقن پسختے سرا پا تکلیف سرا روح راکا کی اگر سنی تراولی و بیائی راک کی سمرخندی دا ٹول لگلی دی اگر دا روح چی دا تکلیف ہوئی لین اگر دن نا پٹی گی غپی گی زانور ڈوبی
والناشطات نشتا قسم دے او گوا دی اغا ملائک چھ پا نرمے سرا روبا زی یا پرانزی روح دا مومن نشتن پا نرمے سرا دویم شاہد دے دویم قسم دے اس پا دے کہ سنچا کا سابقہ آیت کے مفسری انو مختلف اقوالو دل تم دا غشانتی دی دا ملائک دی یو قول مطابق چھ روح دا مومن پا نرمے سرا کلاوی لگا چھ سڑے پڑے پرانزی کے نا نشت اور ربط دیو بل اپوزٹ تھی کنا ربط تڑل نشت کلاول لی ہوا الموت ینشتو نفس دے انسان چاگہ دے انسان نفس آگے سر سپک شی نشات گرا شی اس بڑھ دی شی سوکی سطوری دی مختلف اقوال دی پدے کے ملک الموت تی بھی چی دل چا روح دا کافر و مراد غست دے چی روح دا کافر اوباسی یا روح دا مومن اوباسی پاسانتیا سرم دے خپل زی ہوئی نی جنت کے کنا اللہ دا توخی دے خوشحالی بیا دیل تا وردل غور دے کہ حدیث ہمشتا دے اور کافر تا چراغ زی ہوئی دے نوزی دے خوشا غور تزما حالات تا بیا خرابی وَالنَّاشِطَاتُ الَّتِي تَنْشِطُهَا تبیان کے معنی کہ ابن قیم اَتَخْرُجُهَا بِسُرْعَةٍ اوباسی اغا پتیزے سرم پاسانتیا سر اوباسی کلے چھے سڑے بوکر اوباسی دا کوئی نا پاسانتیا سر دا غشانتے پاسانتیا سر آگ پہ پویم نیشی وَالسَّابِحَاتِ سَبْحَن درم قسم وَالسَّابِحَاتِ وَقَسَمْ دے پاغم ملائکو باندے چھے پتیزے سر زی پتیزت للو سر زی سبحان پتیزے سر پتوزت لو سرام یا چھے لامبو وخی اغی پا لامبو وخلو سرام وزر پا فضا کی خوزی کے نام دقی تیوی دے والسابحات واللواتی آغا ملائکو بانے قسم دے آغا گواہ دی چھے لامبو وخی چیزی پتیزے سرام سوکوی موت مراد دے سوکوی سطوری سوکوی کشتے دا مختلف خبر دی پتے کے سمرقندی لیکی اغا ملائک چی ارواح دا مومنانو اوباسی پاسانتیا سر اوباسی تر دے چی دا نفس سر دے پسر کے پا خوشحال پاتی شیم ابن قیم لیکی والسابحات اللتی تصبح فی الحوائی چی اغی الوزی پا ہوا کیم تلو رات لو پلارو کی زیو رازی اغوی مراد دی خوا چاہتی بھی سطور مراد اغسطی دی گنا کلن فی فلکین اسبحون آریو ستارہ چھتا خبر دے کے چکر ہوئی سوکوی کشتے چھ بو بو کے لامبو ہوئی سوکوی نفوس تا مومنانو چھ اگر رب تزین علوزی علوزی لامبو ہوئی کنا ملائکی بوزی حضوی ہم چھ سعید آدھا چھ مراتینا ملائک تھی سیاق و سباق پاگی دلیل سفنو دا کشتے ہو دا سطوری چکم دی اگر چھ پتے دا غیر اطلاق کی گی خوی دل دگے دانے دے مرادو سطوری مزی رازی الجوار الکنس زیو رازی جاری دیگا نام نمالائک مراد دی سیاق سباق مطابق اگر چھ دا ٹول سیزون جاری ہو چالو دی فالسابقات سبقان فالسابقات پس بیا مخی کی گی مخی کی دن کی دی مخی کی گی دغا ملائک سبقان پا مخی کی دوسرا حکم دا اللہ دا مخی کی گی خوا تو بریوی دا ملائک مراد دی دی وڑوان دیکھی گی دا اللہ حکم نافذ کی صدورم شاہد دے دا آیت کے سوکوی غا اس پہ مراد دی چھ غزا کی یو بلنا مخی کی گی کفار اس رجنگی گی سوکوی سطور دی مخی کی گی دا یو بلنا سمرقندی لیکی ملائک اگی خیر تا دعا تا مخی کی گی دعوت تا یا ارواح دا مومنانو اگا مخی کی گی دروازو دا اسمانو تورسی فالسابقات اللتی تسبقو سابقات مخی کی دن کی سابقات سابقاتون جمع دے کرنا اگر پل حکم چلی دا کم اڈر ورکڑے شوی اگر تاوڑ واندی کی گی ند آگے نا اساری گیمنا اور استوکی گیمنا لا تب دوان ہو ولا تتاخر یا اگر ارواح مراد دی کرنا چاگر دا وجود نوزی دا وجود نمخ کے جنت تلڑ شی یا جہنم تڑواندی شی وجود خودل تا دیوی کرنا خویده دا روح ویال تا دا نروان دے لڑشی دا نمخ کی عورسی اخبال سزا تا یا جنت تا فالمدبرات امرام
ملائک بہتر دج ملائک تے مراد واخی دے کہ جب عدل درا ٹول ایتنا بخپل خپل زے ولگی فل مدبرات بیا انتظام کا ان کی دیدا ملائک امر اندبا دے کرنو بے انتظام کول زرام دلے پورے پند شواہد ذکر شدہ پنزم شاہد دے ندا گواہ دی پسیشی دیوان رستو بحث کو مدے کے بیا دو قسم آخو علی جواب دے حذف تے زن و فسرین و پنیز زن و پنیز بان ذکر دے رستو قسم جواب قسم رستو ذکر دے فالمدبرات و طبری معنی کی اغم ملائک چیز اگر تدبیر کی تدبیر کی یعنی اللہ چو تا حکم کرے دے کرنے اگر دا پر تدبیر کی چیرا سو کو سنگ چلو کو کنا تدبیر دا مخلوق کی اگر وہ جبریل و میکائل و اسرافیل دی چابکے دا اسرائیل نوم لکھے دا اسرائیل دے وہ سمرخندی لکھے نہ جبریل اگر پا وہی مقرر دے انزال دا رحمت بانے مخلوقات بانے عذاب رہوی دا اللہ پا حکم میکائل و بارانو بانے پا رزقونو باندے مقرر دے اسرائیل وی اگر ملک الموت دے دا اسرائیل لفظ دیر خور دے وہ اکثر محققین دے خلاف کی اگر دا لفظ قرآن و حدیث کی نشتہ دے عجمی نم دے دا ملک الموت نم حدیث کے راغلے دے اور قرآن کے مراغلے دے وچے کم دا نہیں دا اسرائیل اغسط شوے دے اسرافیل پا کسان لا یو کاربان معمور دے گا نا نفحازا کلہو قسم ان سمان قندیوی دا ٹھول چکم ذکر شدہ قسم دے و جواب القسم مدمرون جواب قسم پٹے دلتا جواب قسم دا ہے چی انہم یبعثون یوم القیامہ چی توسب دا قیامت پر خام خواب پاسولشے دا ٹھول کارونا پا دے گوا دی دا پر اختیار سے ندی لگیا چاگی روح روبا سی پسانتیا سرو پنرمی سرو پسختے سرو بیاغی دا رسی دا یو بلنا مخی کی یو دا کارونو تدبیر کی وی دی فضل لگیا دی دی اسی منڈی وی راوی اسی روحنو باسی نا خام خدا یو رزی تا پارے کل کنا قشیری لکی چھے اتفاق پا دے دی چھے دا مخی سمنا صفات دے کرشو دا ٹول ملائک تی خوا دا ملائک تی ہوئی دا قشیرم لکی دی قشیری ندوست بیانور خلق را گستی دی جمہور امدغوی شیر ازام ملائک تی ناغیوی تدبیر دسی شکی امام رازی لکی چی تدبیر دی کی چی حلال و حرام و داغی تفصیلات رو لگی اگر او رزی لکا نزل بیه الروح الامین جبی علیہ السلام رو لگا نفا انہو نزلو علا قلبک حواگان وغیر رو رزی اگر او چلی برانو وری جواب قسم بارے کی قرطبی امام طبری لگی دا عبارت چھ ماہو گی دا امام رازی نو خواہ ایدہ قرطبی دے جواب قسم آیا مذکور دے صورت کے کنے دے مذکور ہوئے کہ سمرخندی قول منکتہ سے تو ہوئے سمرخندی نمخ کے طبری لگی چھ دا عرب و دا ماہرین و دل دا کی اختلاف دے چھ ون نازعات غرقہ دا چھ کم دے کنا دا دے جواب اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى عَلْتَ ذِكَرْ دَي یا یوم ترجف الراجفہ کی ذکر دے یا قلوب یوم ازیم واجفہ کی ذکر دے ہوئی دغدہ دیوی جواب قسم دے بول قول دا دے دا کفی چکم گریمیری اندی گریمر والی دے اگیوی جواب القسم فی النازعات اگا ندے ذکر ہوئی اگا لطبع سنن دے یا ولا تحاسب انسا صبح حساب کولیشی اگا دلتا غیر مذکور دے یعنی حذف دے دلتا دیر تفصیل بھی آئے امام رازیم کر دے اگیو جواب قسم محذوف دے خواہ اچھے محذوف تے نا فرراوی لطبع سنہ دا زبا خواہ مخابا سولیشے اخفش زجاجوی لنن فخن فی سور نفختین دا ٹھول سیزونا گوا دی پا دے جمانگ بش پیلے کی پوکی وہ دو پوکی وہ ورگو کسائیوی چھے جواب پڑتے اغدا دے ان القیامات واقعات ان قیامت خواہ مخابا کی کودن کے دیم ویدہ حذف پکے اومنہ اسوک بھی جی مذکور دی ناغمہ دا سوچتو بھی قلوب یوم ازیم واجفہ اسوک بھی بھی حالتا کہ حدیث الغائشی ہے جواب دے اسوک بھی انہ فی ذالک لعبرت لمن یخشا وہ زیادہ ترجیہ غیل ورگی چی کم پڑتے قرطبیم لگی لطبع سننا ولطحاسبن دلتا خذف تی
ابھی ادار استانی قول پیش کی اصوب کی تقدیم و تاخیر دے پکے مدبرات بانے ماں خبر اوکڑا مدبرات تدبیر کا ان کی دی ملائک تھی کہ نا مدبرات کی امام رازی لی کی انا بسبب سیرها و حرکتها یتمیز بعض الاوقات عن بعض فتظهر اوقات العبادات الا ما قال تعالی فسبحان اللہ حین تمسون و حین تصبحون ولو الحمد اغا ستوری دی ستوری حرکت کی ناغی تر خلق لاندے تدبیر کی سار کی گیش پکی گی خلق پہ میاش پہ جنی دا حج ٹیم پہ معلوم ہوئی لتعلموا عدد السنین والحساب ستور حرکت کی کنا نور ستور دی حرکت کی موسمون آغی سرا بدلی گی خلق پہ معاش کے فرق رازی آغی سرا نگاغی دوی تنسبتو کی چی دی تدبیر کی پا داغا مانا نٹک دے آگنا توی چستور دان لخالق تے آغا قسمت بدلی و دا خبر ندی ہوئی ٹیم ٹیبل پا آغی معلومی گی خواہ امام رازی دل دلی گری دی خواہ فالمدبرات ابن قیم لکی دا غستوری دا فرختی چی دی اغا فرختی مراد اخلی تدبیر کی دا امور دا بندگانو آغا امورو چی اللہ حکم کردی دیتا ودا بہتر قول دی پر ٹول اقوالو کے ٹولو کے بہتر دا غا دی خواہ تیبیان کی لکی ابن قیم جی چاہ چھے دینے بستور مراد غصتی دیکن فلیس حالا من قول احل الاسلام دادا مسلمانانو قول اڈو دینے ہوئی سخرہ دیکھر دے لیکن چھے دینے خلق بیاغ نجومیان بل سو ثابتی اول خود اتفاق دادا چھے دا ملائک دی اسطور کی امام رازی اخوا تلے دے خام منگ وائیو ٹکتا چھے بداغ مانے ٹکتا کوئی شرک تے ثابتی غلط تے روح المعانی لکی چچا پستورو باندے دا سے حمل کردے دے مدبرات نے دا مراد اغسطے کنا دے کہ زمو شک دے چی دا صحیح ندے دا جاہل و نجومیانوی دا مراد اغسطے دے امام رازی اثر کے علم و فلکیت دلوے ماہر ہو خام مشرک نو دگا نو آئیو فلکیت زان لے لندے اور چار دے نفوس فازلہ مراد اغسطے دے اگا مبارک و پاک ارواح و روحنا دا مویدہ کمک لخل کو سوچتے چاگی وی دا اولیاء و روحونا مراد دی چی دی ملشی کا نا پس دا مرگ نوی مریضانو لشفا ورگی اور ڈوبو چسوک ڈوبی گیا اگر روبا سی لکی ڈوبو کشتے رابوا سی لکا نا دشمنانو خلاف پوری سڑی امداد کی وی دا دا جاہلان و عقیدہ دا بلکل صحیح خبر دا دا قرآن خلاف تا خم دے باندے دا بریلیانو دا مذہب بنیادی کانے دا دے خام زنب پوئے گا مجھے گڑے گمبت بریلیت دا کم دین رہے 1896 میں کہ احمد رضا خان انگریز پیدا کرو 65,000 روپے بانے اغسطے ہو جتدہ شے شورو کا سنگے چھے لیدیس پیدا کرو سنگے چھے بیا ایرانیان دا کار شورو کو سنگے چھے عنایت اللہ خان مشرقی کار شورو کو دا انگریز پہ بینا دا ٹول فرقے آگی ترتیب ورکڑے ہو لکھا سو گیو خواشو وابیان شو ابن تیمیہ اغیل امام کو چال احمد رضا خان امام کو نیو بندے گروپ جوڑ شو پکے اگر بیل شو دا احمد رضا خان نا احمد رضا خان دا قندہارو پختونو اور دیر زور شور سرد اشیر آگر دلتا کے یوم ترجف الراجبا یوم پا غرز ترجف و چوب لرزی گی اوبر پیگی ار را جفا لرزی دن کے تدبعوها را بشی دے پسے ار را دفا را دن کے قلوب انزرنا یوم ایزن پا دغرز و آجفت اندرزی دن کے بھئی یوم ترجف و را جفا علامات تحشر بیانی گی شبگم آیتنا والے نہ ہم پورے نہ قیامت تازاب و لاغید سخت تصور بیانی گی تصویر تا تخیی یوم ترجف الراجف یوم ترجف الارض و پا کمرا چزم کبا اور پیگی زلزلہ و پا دے راجی غرن با اور پیگی راجف ویلیشی حرکت تا حرکت تزلزلات الارض و زلزلات شدیدتن عند النفخت الاولا داغا ولش پیلے چی ہوا لیشی خوا
زمکا بوجھ لکی گی الرجفتو فی اللغت تحت ملو وجہین احدهما الحرکہ حرکت دویم دا چی ناشنا گنتا خطرناک گنتا وازون با دین راخی جی لکا اسمان کی تندر یو گرزو کی کنا ندا لوے و خطرناک آواز مراد دے چی زمکا با زلزلوں کی او دا شیزو نشلی کی غرنو چتی گی و ربغی گی دا خود دماغو وازون بوئی کنا نراجفینا مراد نفح اولاد اول پکی چی ور کی دنیا بانے با زلزلہ و استراب راشی داغا آواز یا راجفہ دا اور دے پس دویم چی رازی کے نا آو پس قیامت رازی الراجفہ دویم تفسیر دا جہی نفح تلولا دا اول پکی چی ور کری والرادفہ آغا دے پس قیامت چی قائم شی قیامت و پسی راجفی ناغ راجفہ دے راجی با ترجفو قرطے بھی لگی ای تز تاربو ور راجفہ ای المز تاربا تتبعوها راجی با پدغیر رجفے پسی ار را دفا بل را دنگیم تتبعوها راجی با پدغیر رجفے پسی ار را دفا بل را دنگیم راجی با پدغیر پسی بعدها رستو دویم پوکے یو پوکی ہوا لیشین یو ذرق بتبایو شی بل ذرق بیا خلق پاسی حسن بسری بیا ہما نفاتان دو نفخی دو دلو پوکی ہوا لیشی اول چی دیفت امیت الاحیا جوندی با ملشی دویم چی دیفت حیل موتا جوندی با ملی باغی کی جوندی کی گی ونو فی خفی سور فسائق من فی سماوات و من فی الارد پوکی با اکلیشی پش پیلائی کے نب بیوش بشی مل بشی آغا سوک جے پاس مانو کے دے پزمکہ کے دے اللہ منشاء اللہ سوا دا آغا چانا چلے ملکول نگوالی سمانو فی حفیح اخرى آیت پیش کرد بیا پایی کی دوبارہ پوکی اکلیشی نخلق بولاری کنا بیا پابسی دیمین اس کے حدیث مطابق سلویخ کا لفاصل ہوئی حدیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل پدغی سلویخ کالو کی با اللہ باران وری یبعثو فی تلکل اربعین مطرن یقال هو الحیات چغیت حیات ویلی شی زمکہ با مزیدار شی بوگا بشی حرکت بو کیو دخل کو وجودونا بروزی پیدا بشی لکہ سنگ چی داس فصلونا سبزے راخی جی لغی زرغونے کی گی خواہ سمتن فخو ثانیا فیضاہم قیام ینظرون چی بیا دویمش پیلے ہوئی شی دخل اک بہود ری گی زرغون بشی مطلب اب آڈی بول اللہ دا نسٹ کی کنا دا سور ذکر و شعب حریرہ وہی جی منگو تیوی دا سور سشے دے سور سوات سرا اگر قرنن یو اخکر دے اگر دا سنگا بھئی قرنن عظیم یو الوی غن تخکر دے ینفقو فیہی پائی کے بدرے دلا پکی والی شی اول چی دے نفخت الفضع اگر سر با گبراہت رزی اولی سر نفخت دا فضع دا دویما نفخت سعق دا خلق بو سر مری دویما نفخت قیام دا درے مام خلق با پاسی ارطول امام تو بھئی لکھلی خواہ رادفا کل شین تجیو بعد شین فویردفو ار اغسیز چاگب بل سیز پس رازی ناغد اغیر ردیف دے تا پس ایکل ناستے پا جنگلے تا پس بل سڑے ناستے ناغستا ردیف دے کنا یا سڑے پا اسپا ناستی پا خر ناستی کنا اغزل کی اپا دغی کم ردیفی کنا اغد ادوستن جون کی تور روانی رازی وَأَمَّا الرَّادِفَ فَكُلُّ شَيْءٍ جَاءَ بَعْدَ شَيْءٍ آخَرَ يُقَالُ رَادِفَهُ جَاءَ بَعْدَهُ قُلُوبٌ زُرْنَا يَوْمَئِذٍ بَدَغَرَ زُوَاجِفَ غَرْتُ مَرُوكِ بَيْمْ وَاجِفَةٌ زُرْنَا بَدَغَرَ زِدِكَنَا غَرْتُ مَرُوكِ بَيْيَا دْرَزِيگِ بَا خَائِفَةٌ دَدَغِرْ وَزِ اَسَرْ دَخَ اپا نظر نو بانے تم انہا ہم آیت کے قلوب خلق من خلقہی یوم ایزن نا مخلوقات زرنا پا دا غرز خائفت انڈیر یری دن کے بئی دا دلوے تباہ دا وجی دا دیرے دا وجی سخ بیری گی واجفتن زلیلتن زائلتن عن مکانے دا خپل زینب خوزی دلی یری دن کے بئی در سخ گبراہت بئی بے ازل قلوب لدل حناجر
ډیر پټینشن کې وي قرطبی قلقۃ مستوفظۃ مرتقدۃ غیر ساکنہ درزی کی واپس بنودری کی مسترب بئی مبرد ویم قلوب د کفار مراد دی والمراد قلوب الکفار قرطبی ویم امام رازی لکی وام القلوب الواجفہ فہی المضطربۃ الخائفہ تب مسترب بئی ڈیر سخ پیر کے بئیم وجف قلبه یجف وجافا اذا استربا کله چې ډېر درزیږي یریږي کنه ګډوډي ګراهټي ایجاف الدابا چې ډېر سخت منډه وي ساروي کنه هغه دی ایجاف الدابا خائف بوي دا یره کې بوي پزې بنو دريږي مؤمنان چې دین الله غي ساتي د دغه رزې د سختې نه اب سواروہ خاشعہ نظر ان داغی سرگی داغی خاشعہ تو نکوزی بئی لان دی بئی یری دن کی بئی ذلیل بئی تو لے مانے ٹک دی تو بری مانے کی اب سواروہ صحابہ سرگی دے دی ذلیل بئی اگر دا ٹینشن دا وجہ دا حزن دا خوف دا وجہ دا روب دا وجہ دا دغرز دا سختے دا وجہ دیر سخت کمزور بئی یری کی باو ابصار و خاشعت لذل الذی قد نزل بها نہ مخلوقات اس طرح کے ہاں زڑے یو دے اس طرح کے بول دے یری دن کی ڈیر سخ بیری دی دا حال دا مضطرب دے کنا گڑ وڑ دے ٹینشن کے دے یقولون وایب ذی انا لمردودون فی الحافرہ انا یمنگ لمردودون خامخا واپس بکڑی شو فی الحافرہ زڑ حالت دا کفار بوئی ہاں خدام لا کی دیشی چمن ب دوبارہ جون دی کی گو خاشعتن کے کلام ختم دے ہاں دل دنے میں کلام دے گورے دل دوکا نشی دنے خبر دا اذا کنا آیا کل چی شمونگا ایزو آمن نڑو کی نخیر تنواستو خان مونگ با لمر دو دنو پسرا والا خان مونگ با دوبارہ بیا پاسوری شو چی اڑو کی رواستہ پاستی شی نبیا با اللہ پک دا سے تارو تازہ وجود زبا جوڑی کم بیا دا خوڑی ناشنا خبر دا قالو دیوائی دا کفار وائی تلکا ایدن تلکا دغا دا دوبارہ جون چی دے کم دے ایدن دغا وقت کو دا چی دا کنا پا دغا وقت کے کرتن دوبارہ رات لیل چی دی خاسرتن تاوانی دی تاوانی دی نقصانی دی کہ خوز امونگ دے رکھر تاوان دے مڑا دا دی اعتراضون دی خواہ اللہ علیہ جواب بور کی فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِنَّمَا يَكِنَنْ دَغَدَا دُبَارَ جُنْ چَدَي هِيَ دَا زَجْرَةٌ چَغَدَا آواز دے واحدتن یو دا سکران کار خونہ دے بس یا غار ڈرو کی تبا نیخ پاسے دلے خبر ختم چی آوازو شو فَيْزَاهُمْ بِسَاهِرَام دغا وقت بگیدا خلق دیو پر ڈاگا کبراتی بس پزمکا کبر تیار پروتے مرحا اگر تا بس را پاسی خونے چی برکا مو پلار دلے پنکا کی بیا بات پیدا کی گئے نما کاتے ما دل تے نشتا یقولون ان علی مردودون لرشا سوال سم آیت پورے زجر ورکی آغا منکرین دا چاہتا باس بعد الموت منکر دی دا کفار و دا خندنی یو تصویر تا تخیچ دی با آخرت پورے خاندل پیغمبر تا پیدا بکواس کا دا قول دا کفار دے و انکار دا باس خان سمرقن دیوی یقولون وائی دی تراز کی دا مشرکان اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخیط دا خبری گئی ائنا یمونگا لمردودونا مونگ بخامخا واپس کولی شو واپس بکلی شو فی الحافرہ الی حالنا الاولا قبل الممات اغزا مونگ اولنی حالتا مخ کے دمرگنا آیا مونگ با دوبارہ آغیتا واپس کولی شو یعنی چی مونگ ملشونا مونگ با دوبارہ آغشان پاسولی شو فراجعونا احیان کما کننا قبل حلاکنا و قبل مماتنا ہم مونگ با دوبارہ آغشان کولی شو سوکوی الحافرہ الارض المحفورہ اغزمکا کنستے شوے اقبرونا چو کنستے چو حفرت کن دیا دیگا نا مدفوقو الحافر نہ چاور مراد اغست دے دا خبر ہے چھتے دیدہ سمر قندیلی کی آئین نالا مردودون دا دی تعجب پتور کی چھے خد دا بم لاؤشی او داو گورا منگ با دوبارہ پاسو آئی خاندانی نے دی ذکر کی یقولو ہاولا المکذبون المنکرون الباس اذا قیل لہم انکم تبعثون
قرطبی وی دا مکذبین دا منکرین دا باعث شدی دی دا چکل او ویلی شی نبی او تو وی صحابہ او تو وی تاسو با دوبارہ پاسول شی حساب کتاب بی ندی انکار کا ان کے و تعجب کا ان کے و دیل ناممکنہ گڑن کی ہوئی چا نورت دوبا دا موتنا الہ اولی لمر خواد ومرگ نا پس پا منگ دوبارہ جون دوی کوئی گو دوبارہ پس منگ دا باڑی و دا وجود اللہ جوڑی فنعود احیان کما کن قبل الموت نہ دوبارہ امنگ جون دی کوشش لگا سنگ جے رمک دمخ کی سنگ جون دی بیا باغ شان دی کی ادی بھوے کنا ان الا مبعوثون خلقا جدیدا حافرا فی الحالت الاولى ها لفظی معنی دے دے غدا اگا اولنی حالت تو امنگ بدلی شو آئے ذا کنا کفار خبر روان رہا آیا کلے چی شو منگا عظام نہ ڈکی نہ خیرتن ریز مریز نہ منگ دوبارہ جون دی کولی شو ایزا کن عظامن دلتے اوشیز حذف تے ہاں نرد دو ونو باسو آئے گئے چھے مونگ ریز مریض شے امام راضی انہوں کو دوبارہ پاسولی شو اگر دو کی بدی پیغمبر پس رول کن اللہ سے بیاو مگل افوا بیرزول خدا ام اللہ پاسی آو اگر تسا گران خونو گی اس خود اڑو کے رول تو خوڑو کے نئی شینے تیرا ہوستے دالی مطم لا خبرے کے ناخیراتن دیکھے یو قراءت ناخیراتن دے نمون ناخیراتن تفصیل کو بیمانے بالیتن رواستو چوشی روسی مرفوطتن والو زی زرے زری شی قالو دیوائی تیل کا ایرن دغا وقت کیا دوبارہ پاسی دل جی دی کرتن خاسرام دا کر رہا تھا کہ دوبارہ دل جی دی خاسرتن دا تاوانی دی مکذبین دا باز خبر دا اغیدہ ہوئی تلکا یعنون تلکا رجعا تلکا دغا دوبارہ را پاس یہ دل چی دی پس دا مرگنا ایزن ایزن یعنی یعنون الان ایزن الان دغا وقت کے کرتن کرتن دا دینا دوبارہ را تل مرد دی خاسرتن یعنی نقصانی دی من خبوی پا تبایی کیو بیا فنحن بی خسرانن کرتن خاسرہ فنحن بی خسرانن سمرگن دیوی رجعتن خائبتن کاذبتن باطلتن دا دوبارہ راتل چی دی دا نقصانی دی دا دروغ دی دا باطل دی دا مانا حسن بصری کلے دا قرطبی لیکن داوی تتاوانی دا آغا چا دا پار دی ربی بنیانا سوی سوک چی دا نمانی آغا تاوانیان دی کر کر رس دے ویلی شی المرہ والجمع الکرات المرتو کنا مرتن مرتین دا سو قرآن کی ویلے دے کنا والکرتو المرتو والکر الرجوع دا ما نمشتا والکر الرجوع کر واپسی الکرتو پیرا باری چیو دخل گوی مرتن جمع کراتو مرتو دیخو پا کراتو پا مرتو دے کارتا اللہ مشوی دے بیا بیا دا کار کئی خاسرتن واپس کے دلوی تاوانی دی دا دا استحضا پا طریقہ دی بھی خواب نمون چی دنیا تواپس آشو زمانگ مالو نو کورنا وغیرہ بنی دا خواب مونگ زمانگ در غٹ نقصانو شی مانا دا اس پم نی بیا پسو کو یادا چی دا پا خسران وی پا غچا بانے چوز دا غی تکزیب کئی دا غی دا پارا خسران دی دا مطلب ہم کردی شی یا واپس کے دل اور تواپسی دا خسران دا دی چی اور تبوت دی شی کنا یا خاسرتن پا ماندہ کاذبتن باطلتن سرد کم چی قرطبی لگلو فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَا پس یکیناً دا خوئے وچغدا واحدا تن یوا بس دا خوش چغدا یوا دا سدو مگران کارم ندے فَإِذَاهُمْ بِسَاحِرَ دا وقت بدی پر وڈاگا کی پراتی میدان کے تخویف تے پس بات تا قیامت سرا پاسانا طریقہ باندے قرطبی لگی اللہ وچ دا دوبارہ باس ما تڑے رسان دے زجرہ تو واہ دا خواہ سہولت الباس علیہ اللہ دلتا ذکر کی چھ دوبارہ باس پاسول ما تڑے رسان دے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ فَإِنَّمَا هِيَ سَيْحَةٌ زجرہ سَيْحَةٌ وَاحِدَ دا آواز دی اکیو دا شپیلے دا بسو بوالی شی زجرہ تی دا غیت ہوئی خواہ یہ باسو ہم سیحتوں واحدہ دیو پاسی پیو آواز سرا اگا نفخد اسرافیل دا الفاء فی قوله فإذا هم متعلقا بمحذوف معناه لا تصعبوها امام رازی وی دا فی چرے دے کہ دا فی متعلق دے و محذوف سرا
دا دوباره په هدل دو مگران شي مګانه دا خو بس یو आवाज ده دا لا تحسبو تلک الکره دا دغه پیری پاسې دل چې کم دی دا الله باندې ډیر ګران مګانه ګوره دا وخت ډیر آسان دی دا قدرت او طاقت تدای شي نه ده یا زجر تو واحد دا خو بس یو आवाज ده زجر ست وی زجر البعیر اذا صح علیه اخت آوازو کے کہنا آگے تزجر ہوئی اسرافیل با دو ام پوکی ور کی کہنا اللہ بدی دزمک نہ دزمک دا خیٹو نہ بوی دی اوچت کی قرآن کے دایت بل دیم راغل دے وما ینظرها اولا الا صیحة واحدا ما لها من فواق دا خلق انتظار نکی مگر دا غیوی چغی چغا اوشی نبیا بدی دا پر اخلاسی بنی جدائی بنی بس پاسی با زجرا دے اوکا تھا کہنا آواز پر زور نے سرا مراد نہ دو ماں نفخش پہ لے دا دے تعبیر کی بھی اشارہ چپ دے آواز سر بٹ ٹول مخلوق ادری گی رست و بنی شیت لے اور معاشر تب جمع کی گی نیغ بال تروانی واحد تن یو ہا دویم دویم بیا بیا شپیلے نہ ہوئی دیتا چلا کہنا مڑا راجے کہنا اعلان شیوے دے جنا تو تیار تھا شابے ڈوڑے تیار تھا کٹھوں نہ بار کے راجے اور راجے راجے دا پکی نیچتا بس یہ آواز ہے نیک بابا سے فیضا ہم بے ساحرہ دغ وق بدی پیو ڈاگا کی چدا آواز اوشی بس ٹول پر ڈاگا کی پراتب عیسا باغ میدان تب بیا تلی بس دغ وق کے داموں کا زیبین دبا چیری کنا چدا ڈیر ناشنا گنج دا بلا سنگا پاسی کنا بچ داش پیرے ہو علی شندی بٹول پیو ڈاگا کے بیا پراتی بے ساحرہ بے زہر الارض نظم کے پم لا پشا باندھے با پراتی عرب چدی عرب تو سم مال فلات خوش ڈاگا چپراتی کنا اور نظم کے مخو بے دیا چودا خلگوی دا ساحرہ ہوئی خواہ چر گئے ہے سارا بعد جنو کو نمون ساحرہ ہوئی سارا نتی منوی ساحرہ بدل کا کہنا دا ہوئی جادو گرے دا ہوئی دا ہی یہ رہی ساحر کل علم تم ہوئی قرآن کشتا پا دے مانو وقالو یا ایوہ الساحر ادعو لنا دیو دا قبرون نروزی پڑھا گئے کہ پراتے بھی خطا دب ہوئی سو کوئی ساحرہ اس مکان من الارض دا یو خاص زینم دے پزمکا کے عثمان بن ابی العاتقہ بویچ دا یو غر نم دے آلتے کے آگے علاقے کے بخلق دی جمع کی سوفیان بویچ دا ساحرہ چکم دے دا شام علاقہ دا آلتا با اللہ خلق جمع کی سو کوئی دا جہنم دے سو کوئی دا بیت المقدس سر یو زیدے دا ٹول مانشتا قرطبی ملک لی علی وجہ الارض و دزمک پا مخبال اللہ دا خلق جمع کی الساحرت والارض البیضاء المستویہ سپینہ ڈاگا برابر سو کی دا دنیا زمکہ دا امام رازی و سو کی دا آخرت زان لزمکہ دا جی بے ساحرہ مخ دزم کے چی صاف میدان بھائی اندر خٹے دزم کے نبا باہر میدان تروزی چ نبا غرنا اور ڈیرے بھی اور نبا کند بھی لیکن سوت الکحف و سوت توحا کی بھی تیری ہوئی تھی جی ابو سعود لکھی وہ ساحرہ تو الارض البیضاء والمستویہ برابر روغ رمٹا مئی نظم کا بھائی خام سو کوئی ساحرہ صحرا پہ مانے دے دا جہنم دا کنارے پا غالا اخلق بٹول را غنشی سو گوی دا او مزمکا مراد دا چاگا با اللہ رو باسی مخلوقاتی حساب با پاغے باندے کی سنگ جسو دا ابراہیم کی ولیم تو بدل الارد و غیر الارد پا کم منا چیز آزمکا با بدل اکلیشی پا بل ازمکا سارا آزمکا بدر شی اگا بہت شوی ختم بشی بل ازمکا بروڑی شی اگا قرآن کی دی حل اتا کہا دیسو موسیٰ زڑا خبر ختم شو بلا خبر دلیل نقل پیش کی دا موسیٰ علیہ السلام نا دا فرعون واقعہ پیش کی تخویف دا پارا من مختلف طریقوں سرا نصیحت کی دیتا اللہ پاک چھ فرعون دا اللہ پا دنیا کے عذاب ورکو چھ کرے کفر کو دا نبی خبر ہے نمان اللہ دا آغا عقید ہے نمان اللہ امام رازی لکی چھ رب دا دے رسو سرا دا سے دے چھ دا کفار و حالات اللہ بیان کل چھ دی انکار دا باس پانے علم بھی تر دے چھ دا خندہ پا توروی تلکے دن کر رہا تون خاسرہ دا خو دیر تاوانی واپس کی دل کی واپس کی دل دیگا نا من خو بڑیر تاوان کیو
دا خبر په نبی صلی الله علیه وسلم ډېر سخت به تیرې دي نو الله او ته واقعا دا موسی علیه السلام پیش کی تسلی په تور چې هغه فرعون غونته کې یو دلو غلې دعوت ورکو په سر کې خکرو د خلی خکر شوی وو هغه پسې موسی لېږل او موسی علیه السلام دویم طریقه دا ده چې فرعون ستاده د کفارو د قریشو نه مضبوط سړی وو د لښکر په لحاظ د طاقت په لحاظ د وسلې په لحاظ نه کله چې دغه مضبوط سړی د موسی علیه السلام مقابله کې سرکشي اختیار کړه نہ اللہ پاک هغه دنیا کې را کاغو تباہ کو نہ دا خچی پچی کافر پسې کیږي سړی ابو جہل پسې کیږي دې پسې کیږي دا بینگا کګې سترګې چې دې پسې کیږي احوالو د سر نه دومره لښکر شته نه سره دومره دنیا شته نه دومره شان او شوکت چې جسم د فرعون دې پسې کیږي مړه دلیل نقید موسی علیہ السلام نه او تخویف دنیاوی لپاره نمونه واقعا فرعون دا آی عذاب یو تاریخی شهادت پیش کی گواہی پیش کی چې تکذیب رسول په نتیجه کې په دې دنیا کې پسړی راځي فرعون داغه مثال دی سړی د نبی سنت نه منی د نبی طریقه نه منی الله او سره د فرعون کاته کوي ښا حل عطا کا آی راغلی داته محمد صلی الله علیه وسلم واقعیا د موسی بن عمران حال چاہے بمانا دا قد دے سمرقندی قد عطا کی کہ انتا تا مونگ بیان کردی دا واقعی دا موسیٰ علیہ السلام اگر دا تا کنی دے تا بیانو موگی تا مانے خبر کردی خلق ہوئی سو تا تا خمای ویلی دی کنی تا تا مانو ویلی ہوئی یا میرا زیب دیتا سے دے اگر کٹر ناشنا عبرت تے ازنا دا ہو ربہو بالواد المقدس کرچی آوازو کو دتا موسیٰ علیہ السلام تا رب دا دو بالواد المقدس په میدان پاک کې توا چې توا دے الته وتا الله آواز کو تا دغه خبر اورې دے تو بری وی کله چې هغه رب دغه حکم کو نا جاهو خبر وکړه هغه سره رب دغه په وادی مقدس کې چغال متطهر مبارک تا مبارک ته برکت به گئے جوړ شو توا دا د واده نوم دے توا برکات باغی کې ان غختی شوې دي دا مانم شته پکې دوه دوه ځله بار بار پاغې کې رحمتونه راتوي شوي دي تو بری لګي یا هلته کې خپې کې خودی شوي دي تو الارض بے قدمه کا بسد فیه البرکه برکتونه پې کې خوار کړی شوي دي از نادا هو ربه ټول آیتونه دلیل لپاره دی باندې چاول موسی علیہ السلام سره تفصیلی خبرې شوې وې طه کې وته ویلو کنو دی یا موسی انی انا ربک آواز وکړی شو موسی علیہ السلام ته غو دې د ستاره بیا هم تئیس چوبیس کې کنا رستی ہوتے ہوئے جیسا ویلا فرعون سرکشی اکڑے دم بالواد المقدس الوادی المقدس المبارک المطہر بالواد المقدس تو الوادی المقدس المبارک المطہر دا وادی په شام کې ده کنا وانا دیناه من جانب تور الایمن سوره مریم کی ویلو اذهب الى فرعون لاړ شه فرعون تنه تو غای کې نغ سر کشی اختیار کړی دا आवाज وک الله موسی علیہ السلام تا چې ته لاړ شه فرعون تا ناداه ربه اگر دې نبی حذف ته رب تو وی جلال شه فرعون تو قرته وی لیکن نه هو تو آئے کنا سرکشی اختیار کړی دا تجاوز کړی دا حد نا تکبر شروع کړی دا رب مقابله کې تکبر کی علا و تکبر و کفرا سمرقند باندې کی ځان لوی کړی دے تکبر اختیار کړی دے کفر کړی دے جا وزل قدر فی العصیان هغه حد پار کړی دے په گناونو کې طغیان سد ویل شي سرکشی مجاوزت الحد حد بالکل پار کړی دی تکبر د الله نه اختیار کړی دی انکار کوي دا غنا یا توغا دا دی چې ظلم شروع کړی بنی سایلو باندې ظلم کوي باغی خالق باندې ظلم کوي هغه معاملہ کې مطلب ځان ته رب ویلې دی او مخلوق سره ظلم کوي امام رازی لیکي هغه د لاړ شوی ښا فقل تور تو آیا فقل اغت تو وای کنا فقل هل لك اغت و ایت غوال الى ان تزکا دا خبر چ ته پاک شیم دعوت لور کا پاکی غوال ک نو غوال
و اہدیہ کا الا رب کا فتح شاہ و اہدیہ کا ولا رحم تا تلا رب کا استارب طرب تفتح شاہ ن تب و ریگیم فارا حلایت القبرا نویخ و دلاغتا نخل ویا فکر زبا دغ فرعون تکذیب و کو دغ نخید نبیم و آساو نافرمانی اکڑا سم ادبرا بیا شاکڑا یا سا کوشش کو دا مقابلیم چلا سڑی زی سنگ اڈاون کم دی سنگ ختم کم کلے چی دی اغلی لڑ کنا فقل حل لکے لان تذکا اگر سرے چی خبر کورینا ولی تداوی خواہ فرعون لے دعوت ورکڑے دے حصول تزکیہ چھ تزکیہ اول پکار دا چزڑ مک پاک کو خواہ تفصیل دا ندا شروع گئی کنا دلتکیم رستو آیت کے مغاو دلتکیمو فقل حل لکا طریقہ دعوت و تخی پا نرم لحجے سرا اموتا تخی نرم لحجے اختیار کا خواہ خبر او کا حق ہو کا پا نرم سرو کا دا حل دا پارا ترغیب دے تو بری معنی کی حل لکا الا ان تطہر من دنس الکفر و تؤمن بربک تدا غوالے چتر کفر دا گناہون نزان پاکے ایمان پا خپل رب باندر روڑے اسلام تقبل کے تزک کا لفظ قرآن کے تزکی چھتا مراغل مراتین اسلام دے خام وزالک جزا من تزکا وما یدریک لعلہ یزکا یا وما علیکا اللہ یزکا دا مثال نپیش کرو ابن زیدو اللہ ان تزکا چاپا کے داما نکڑے چھ لا الہ الا اللہ عقیدہ دا اوما نکنہ خواہ سمرقندیم دا غما نکڑے تتر شوق و محبت لرے توحید سرہ درب توحید اوما نکنہ یا اسلام قبول کنتا با دے سرہ دا کناؤن نپاک شیم امانم قرطے بھی کڑے الزکی الطاہر من العیوب کلہا زکی اغیطے ویچ رٹول گناہونو رٹول غیبونو نپاکی قرآن کی دیکھا نا قتل تنفسن زکیہ آیتا بے گناہ نفس تے قتل کو قد افلہ من زکاہا گا نا وہادہ الکلمت جامعت لکل ما یدعوہ لے لئن المراد حل لکا الہ ان تفعل ما تصور بھی زاکیہ دا جامع لفظ ہوتے ویلے دیکھا تا شوق لرے اغسوس تا اغی کار تا جتا غوکے نا تو باغی بانے مکمل پاک شے دا ہر اغنا جائی سیز نا جگہ پکار نہیں گا نا دتے تو ہا کی ویلی مو کنا فقول له قول اللین اغتا نرم خبر کبے نرم طریقی سرا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا صفت قرآن کے بیان شوی چی دا نرم زبان و نرم زبان والا دیکھا ولو کن تفضن غلیظ القلب دا نبی شانو کنا دا ہر نبی شانو تقریبا نٹولو فاراہ الایت الکبرہ ہا و اہدی اکیلا ربک فتخشا نبی ذکر کی موسیٰ علیہ السلام چاہتا فرعون تو ہوئے آیت داغوالی حل لگا دینا مخی مروبازا آیت داغوالی چیزا اوخیم تا تا لارستا درب درزام داغ دین قیم دیکھا نا دین قیم تا تو خیمہ سی لار فتخ شاہنا تب ہوئے رہے گے درب دا عذاب دا سزا نبوئے رہے گے نافرمانے دا عذاب نبوئے رہے گے واہدیا کا تارو بلم توحید تا درب توحید تا تب ہوئے رہے گے دا عذاب نام تعد درب تا درو بلم تب ازان بچ کے او بے رہے گے کہنے ازان بے اغینا بچ کے یا پلانی دلتا نرازی ویتا یا رولے دنو فاراہ الایت الکبران وی خودا دی موسیٰ علیہ السلام فرعون تا الایا نخا موجزہ الکبران لویا موسیٰ علیہ السلام فرعون تو ہو الدلالت الکبران خا آیت الکبران دلالت الکبران اغلوی دلیل پخپل نبوت و رسالت پانی جزا اللہ را لے گلے ہم لازے ہوتا خوچ اگر روت پڑکی دا کنا ابل کونٹے صحبان مبین تی جوڑ شو کنا فاراہو یعنی فزہبا دلتا کی حضف دے موسیٰ علیہ السلام لڑ فرعون تا اگر طول خبر اکڑا کنا نبی خود لگا تا فزہبا فاراہو الآیت الکبرہ العلامت العزمہ علامت العزمہ وحی المعجزہ قرطبی بھی علو یا نخیو تو خولا نلوی نخی اگر دیر شوی یواد یدو عسانو فلق البحر در یابشتی دل آغازابون را تل پردی باندی قمل و زفادی و طول سزون مراد دیخا زمان اسی لیکی خیال داری چی عسا مراد دا زکر چی دی بیا مقابلہ صرف دا عسا کو لکن دا غدلہ سے خونہ دا کردی
فقط زبان فرعون واقعی تو گورا فقط زبان فرعون تکذیب کو فرعون سرگزشت آسانہ فرمانی اکڑا فرعون تکذیب کو دا موسیٰ علیہ السلام دا آیات و معجزات و دا دعوت و نمنو و آسانہ فرمانی اکڑا دا خپل رب دا رب حکم و نمنو آغا نبی و نمن کن آغا و تعالی را لے گلے و نبی نمنو یرا نیما نما ارا فرعون کار دا کذب بالقلب واللسان دزړه نه ونه مانو په جبه هم تکذیب وکړو واسا نافرمانی داسې وکړه چې سرکشي او تجبر ښکار کړو چې زه ستا سره مقابله کوم لاندې وزم دته وګورم ثم ادبر یسا بیا د فرعون شا کړه یسا کوشش وکړو ثم ولا موردن بیا مخ واړو ادبره شا یې کړه د موسی علیه السلام دعوت یې ونه منو د رب اطاعت ته یې شا کړه د هغه خشیت ته یې شا کړه د هغه توحید ته یې شا کړه یسا عمل کو د الله په دشمنی کې دغه په نافرمانی کې عمل کو فساد جوړو ها توحید ته شا کړه وسا کوشش کو یسا کوشش کو د موسی علیه السلام په خرابولو کې د په مړ کولو کې د په ناکامولو کې چې دی زه ختم کم دی زه ډاون کم دی ختم کم دی زمه کې نه دی اوس غلومه د ایمان نه مخ واړو ادبر یسا کله چې د مارولی د امام تو راضی لیکي رو په د باندې ډېر سخ راغلی و که نه د شاک لپاره روب راغلی و دی وتښتېد وی او دا ډېر غصهناک سړی و ډېر زر بوله غصه ورتله رجلا طیاشا خفیفا که نه سپکونته سړی و ډېر زر به بمبه کېده نو مخ یې واړو د موسی علیه السلام نه یسا کوشش یې کو د هغه سره د دوکې کولو چې د ته زه چل جوړومه د دې زه څنګه وغورځوم نه د ده عزت څنګه خراب شي په دې ملک کې سو سر وکړو فحشرا نه خلک یې راجمع کړو فنا د اواز یې وکړو فحشرا فجمع قوم خپل قوم خپل ملګري دې جمع کړل ښه هغې کې آواز وکړو فحشرا څوک وي جادوګر یې جمع کړل څو تو شعرا کې ویلو که نه چې د سره مقابلې دپاره هغه استازي ولېږل چې ملک نه جادوګر راغونډ کې او د سره در سره مناظره کو دې موسی علیه السلام سره مقابله وسره کو د امسا د ختموما خپل ملګري را جمع کړل لښکر یې جمع کړل د قتال او محاربې دپاره د جادو دپاره ښه چې مونږ دې وو دله پټکر ورځو فاشرا جمع السحرة ابو حیان و ارباب دولته فنا دا آواز کو پاغی کې کم دې کې چې دې را جمع کړو ولته آواز کو یا خلک وګرځول د آواز خور کو یا چا وی چې دې ودرېدو خطاب شروع کو چانا ربکم العلا ها ایا وی ما علمت لکم من اله غیر خلق استاو زبار ګور بل خدای ما لیدل نه ما ته معلوم نه دی ګور د مانسې وخه او بل تقریر دا او چې زه ګور ساز غلوی رب یما نعوذ بالله دا داسې د په عقل باندې تیار راغلی و ویزه رب یما ګور بل رب مبګ نشتا ما زه ویده خراب شو وو دهری اون تکه وکنا فنا دان ادرے دو خطیب خطیباً خطاب کو خا آواز کو پوچھت آواز کی آواز کو فقال نبی وی انا ربکم الاعلا فقال اغیت ہوئے فقال لهم اغیت ہوئے سمرقند دی ودی وڑو وڑو بوتان عبادت کے ودا ساس وڑو وڑو خدایان دی وی خد ہوتے وی او ز در ٹول بوتان نہ اوچت یما نوز باللہ ز رب الاعلا ز یما دان نو ٹول زمانہ کتے دی دی احمق وی دروغ وی تو بری وی دا ڈر گٹ درو جن وی دل دل محرر الوجیز کے ڈر کی متی عبارت تے سلک درر بھاشیہ کے لیے کرے دال خیر الکثیر کے امدا ڈر پخوا چاپ نہایت الف المخرقہ پوش وی دا ڈر بے وقوف سڑے ہوئے نہ مصر بادشاہان وی دغه سیدی او سماغي په ګډو وډو سر دی ابیا پسې د بحر المحیط عبارت راغسته دی چې دا غن وروستم دا خبر روانه وا په زمانه د محرر الوجیز کې چې دا لیکل شي دا کتاب نو ابو حیان لیکي چې د په زمانه کې یو بچا و اسماعیلی مذهب والا و کنه هغه دا شیکو کو کو تر دې چې الله پسې صلاح الدین را پیدا کړ صلاح الدین یوسف بن ایوب بن سعدی چا شادی لیکل هغه پسې پیدا کړه او دغه بادشاہ ختم کو فرعون خبره نه کوي ګوره وروستو د محرر الوجیز چې لیکل شي دا هغه زمانه خبره کوي فرعون خلکو کې دا جراثیم شته ربکم الاعلا معنی دا لا رب لکم فوقی زمان اوچت ستاو دا پار بل رب نشتا او روایت بیانی گی چی ابلیس راغلو دے فرعون لا دے انسان پر شکل کے پیو حمام کے والا راغلو فرعون وی دا سوک پکے راغے بارو دا سڑے ہوئی او دی تمانے پہ جانے وی نا کنا فرعون تا غوی زستا مخلوق کے مویتا پیدا کردے مڑا فرعون دوکہ کا بات ہے پکے نورے کی خودے
یلس تلخائل تا ولوی نو چنا ربکم ولا الله وی غزیم تازه پیدا کړی ما کنه خجل کدی د غشی لمسو یې کنه چې دې دا غلم النور خو چې د هلک نورم کافر شي او دې حکم ورکړو جوالو مال بوتان جوړاوي د دې عبادت کاوي او زه د دین اوچت رب يم ستاسو نوذ بالله او چاوي خورته بيوي چې مان دادا ستاسو د لیډران چې دي کنه سادات او سرداران لاندې گورنران کنه زه د دې رب يم دا ستاسو واړو واړو لاندې نه خدایان دي زه د دې پاسه يم فاخذه الله نون ولدا فرعون نکالا پس ازال آخرا درستی گنا والاولا مخکنی گنا کی اگر مخکی چکم بکواس کرو اولا آغا و آخرا روستے فاخذہ اللہ فعاقبہ اللہ سزا ورکر دل اللہ دے فرعون لا انہو دے اللہ نکال عبرتنا کا سزا الاخرا رستے کلمہ باندے رستے خبرہ باندے اچھ دی بلیون ربکم اللہ ان نکال دا عبرتنا کی سزا تے ویلی شکا اسم لمن جعل نکال لغیره چھ دا بل پارا عبرت جوڑ شی چھ نور حلق دا غینا منی کی گی چھ غووین اوہ دوسر اللہ کم کار شو یا لکہ دا کار گورے ہونکے تا سر ہم دا کارو شکا والاولا آغا مخ کنے آمخ کدی ویلو ما علمت لکم من الہ غیری کنا آغا مراد دیوی چھ دم مخ کدی ویلو چھ ستازونا دا پار زمان علاوہ بل خدای نشتہ کرنا زی یما سورۃ القصص 38 آیت کے او دا دویما خبر ہے وکڑا درستی گنا پٹس کے دمخنی پٹس کے دواڑو کیو نی وہ یا وی دمخ کے تکذیب د موسی علیہ السلام کو کرے جو تا گواہی پیش کلا ادو نہ منو او دویم دا غزان تے رب ویلو یا پا دنیا کے پس سزا کیو نی وہ او دا آخرت پس سزا کیو نی وہ دا تفسیر مشتاخ دنیا سزا او دا آخرت ان نفی ذالک العبرت لمن یخشى یکن خام خاپ دی واقعہ دا فرعون کی عبرت دا غچا دا پر چیریگی ا مقصد بیان کے دل دا کہ ہا چدا واقعہ سر پر منگورو کما سزا چمنگ دی فرعون ل دنیا کے ورکڑ کنا دانی ولد دو دیکھ ڈیل و نصیحت تو سوچ دا اللہ دا عذاب نیریگی دا فرعون پلا روانی دا فرعون سٹائل اختیار کڑی چدا فرعون سٹائل گئی کنا چہرہ با زما خر دیو زدہ دے خلق رب یا موز خدا یا مازہ کچ ما سرا مالو حال اور سے میڈیر دی دس رضا دا چل بیا کو مخا آن تو مشد خلقنا میں سماو بنا ہم نصیت کی مکی والو تخا آغا خلق چاگی منکرین دا بعثو آگی تا اللہ دلتا نصیت کی چخط توی چھ ما با اللہ پاک سنگ پاسی ہوں خان اترا تا دا ہوا ہے چستا پیدائش پیدا کول ڈرگرانو کر دے اسمان پیدا کول ڈرگرانو تماتو ہوا ہے دا دون ملوی کائنات اللہ جوڑا گولی شو نستا گونتا یو پوچھ نے گونتا شے اللہ نہیں جوڑا دے تلوی کدا اسمان لوی دے ترا تو گیا یو اموٹی خورا یا تکڑ کر دے جو گلی دے چا اللہ پاک بدا سنگ پیدا کئی دا تو سو گورا گوی ندا اللہ پاک پا دلیل کے دا غزمکو دا اسمان نو پیدایش پیش گئی خوا چا دے رب ہو دا دے خالق ہو جوڑا گون کے زیم دا ما قدرت ہو دا ما طاقت ہو چا دا ما پیدا کر دی دلائل عقلی ہو پیش کی سلور خوا باس بعد الموت باندے اول دلیل عقلی 27-29 آیت پورا دے آسمان و دزمکو نشانے او آغا آیتون اللہ دلتا پیش کی بطور استدلال چھ دین استدلالو کا چھ دا چاہ جو کردی آغا تا جوڑو لیشی آن تو مشد و خلقا نمی سما اللہ منکرین باز مکذبین باز قریش ہوتا ہوئی چاہی باوی ازا کننا عظاما نخرا قیوت الکیدن کارتن خاسرا اگی تو ہوئی آیتا سو یہ خلقو اشد و خلقا سخت یا زیاد مشکل یا پیدائش کی ہمی سما کنا آسمان بناہا چاہ جو جوڑ کردی ساسو ربو ستا رب چھے اسمان جو کردے دے گا نا نا دا آغا تا گران دے آغا گران دے کتا سو گران دے تارا دا تو ہوئے تس شئے تو خوی اموٹی خور ہے گا نا اسمان تو گورا اسمان اللہ جو کردے دے آغا تا دا جوڑا لسان دے نستا پیدا کول آغا تا سا گران دے سو بناہا آغا جو کردے پورتا کردے چھتے جو کردے زیبا تقریباً حالی سو تو غافر آیت دے پسی روخ کا لخلق السماوات والارد اکبر من خلق الناس در زمکی اسمان پیدائش دیر لوے دے دیر گران دے دیر اچتے دا خلق دا پیدائش نخوا سو تو یاسین اکسی آیتم پر دلیل دے اولیس اللذی خلق السماوات والارد بقادرن علا ان یخلق مثلہم آیا غزا چزمکی اسمان پیدا کردے ولی اگر قادر نرے پدے چردی غنت نور پیدا کی بناہا بسمانی جو کلے دا کن رفعہا قرطبی فوقکم کل بینا دا چھت گونتا کی پتا سو باندے بار دے خواہ
رفع سم کہا پور تکڑ دیا غلا چت دے فسواہا برابر کر دیا غدا اسمان سر متعلق داغی تفصیل کی خواہ رفع سم کہا فسواہا رفع پور تکڑ دے چت دے بغیر دستن نام فسواہا برابر کر دے دا اموار ساتھ لے دے رفع سم کہا قرطبی معنی کی اعلا سقفہا فی الہوائے اچت کر دے چت دو پہ ہوا کی سم کشے سموکن ارتفع کا نا اچت اول ارتفع فسواہا دے برابر کر دے جوڑخ دے بے برابر کر دے نپس برابر کر دے جوڑخ دے المراد تسویت تالیفہا یو دا مانا دے امام رازی وی یا نفی شقوق عنہا شیدل پدی کی نشتہ دے براوکتا پدی کی نشتہ دے بلکل برابر دے اپ اور ڈاؤن پدی کی نشتہ دے براوکتا ندے سواہا بلکل نیغ دے جوڑخت دے دانا چھے یوزے پکے برا دے بلکتا دے یا خو یوزے ورغلے دے ہر ٹوٹا بلا پوری برا گھر دے کنا برابر دے خلقہا خلق مستویہ لا تفاوت فیہ ولا شقوق ولا فطور پیدا کرے داغا بالکل برابر مستوی دی تفاوت پکی نشتا شیدل پکی نشتا کمی پکی نشتا واغ تشلی لہا واخرج دحاہا درم حالت درم صفت دے اسمان نوزمکی واغ تشا تو رکڑے دا تیار رکڑے دا لی لہا شپد دے واخرج اور اس دے روحان کڑے دا دحاہا وزد دے وقت ساخ دے تو بری معنی کی ازلما لی لسما تیار رکڑے دا روزد شپا نسبت شپی تکڑے دخا ذکر لیان اللیل غروب و شمس نور ڈوب شی نشپا شروع شی کنا ذکر اغیطا نسبت کردے جعلہا مزلمن دائی تور کردے تیارہ کردے خوا غتش اللیل و اغتشہ اللہ ظلم اللیل و ازلمہ اللہ و اغتش لیلہا و اخرج دوحاہا و اخرج دیاؤہا ابرد نہارہا تو بری معنی کی ریس تیدا رنا دے یعنی روز والا خیار اکڑے دا روخان اکڑے دا منور کڑے دا قرطبی دا معنی کی ابرد نہارہا و دوہا و شمسہا نور پہ ایک روخان اکڑے دے کنا روز پنور روخان اکڑے دا اخرج نہارن والارض بعد ذالک دہاہا اس در روز اس دزم کی کیفیت بیانی خوا دزم کی کیفیت اور دزمہ کے نعمت دویم دیل اقلی والارد وزمہ کا بعد ذالکہ روس تردین دہا ہاگا خورا کرے دا دیل اقلی دویم خورا کرے دا اموارا کرے دا رزکنے پاگی کی یہ خیدی مختلف ہوں دیکھے بیا تفصیل دے دا خلقو چاہ آیا اسماؤنا مخی پیدا دی کزمہ کے اے بانے مخی منگو زاہت کرم دے ہو زلو جزمہ کا مخی پیدا ہو خورا کرے روس تردہ دہا ہا بسا تہا خورا کرے دا خا بسا تہا قردے بھی امام رضی دوارا مانی کی تو رو طرف انہوں تے خورا کرے دا اخرجا من ہا ما آہا روستی دی بیا اللہ دے زمکے نا ما آہا و بودا دے و مر آہا و گیا گانے دا دے وقتی دا اسمان صفتوں نو حالتو کنا اور دا زمکے حالتوں نو صفت تا ذکر کی دلیل اخلی درم اخرجا من ہا ما آہا روستی دی آگے اللہ دے زمکے نو بودا دے نیرونے چلو لی دی چینیے چلو لی دی دی نا مر آہا و رٹو داغین مال گریستے داغین اون روستے غنمی ترو باسلی دی انگورنے ترو باسلی دی دا ووری دا دین رو باسلی ابن قطعبہ وی اللہ دیر جامعہ ٹھیکی دلتے استعمال کردی دی خوا دائی دسرا پا روستے دی اپسی وی والجبال ارساہا روستو وی والجبال اغرنا ارساہا غیل گوری پا دے کی میخونا زمکہ والغرنا ارساہا دا مضبوط کردی دی پا دے کی ادرو لی دی پا دے کے خواہ والجبال ارساہا فیہا وردی گئی دی اسبتہا مضبوط کردی جگا خوزی را خوزی نا گڑ وڑو او تدہا و اسبتہا سمرقندی وی مطاع لکم ولینعامکم دا رستو گیا گانو سرماوی دا رستو بیم رستو مطاع لکم ولینعامکم آگے سرم لگی دے سرم لگی دا استاسو دا پیدے دا پارا استاسو دا سارو دا پارا دا سیزون اللہ پیدا کری دا گیا گانی دا اوبو دا ایرستی دی استاہو دا پیدے دا پارا استاہو دا سارو دا پیدے دا پارا فیضا جات توامت الکبرا کل چراشی اغلوی دماکا اغلوی ہنگام راشی خواد تخویف اخروی پیش گی
هغه خطرناک کار راشي په ټولو کارونو کې. دا نوم دی د قیامت ښه. الله خپل بندگان په دې یېرئ. الطامت الکبرا الصیحة العظمى، هغه لویه چغه سمرقندي وي، هغه لویه دماکه، هغه لویه ګړس چې وژي. هغه ورځ راشي که نه، یوم یتذکر الانسان، په کوم ورځ چې یادی به انسان ما هغه څه سعا چې دی د هغې کوشش کړی د دنیا کې، هغه عمل کړی دی. هر انسان ته به پته ولګي، دی به خپل عمل نامه وویني ښه چې دا مونږ څه کړي دي. یتذکر الانسان ما سعا، تخویف اخروی هیبتونه د قیامت ذکر کوي. اطوام مئی پاسل کیا غسیلاب دو بو دے ویلی ہی چکویان کندے وغیرہ ہر سر ڈک کری توی امیم توم دفن کول او چتواری تویلی کی گئی. دا نمد قیامت تیرا سی مصیبت چے پہر سیز باندے بے ہاتھو کی دا ار سن بچا پیرشی ار مصیبت نباغ او چتی خوا. یا تذکر الانسان، انسان بے عدی پدا غرز باندے آغا سچے دمخ کے کلی دی کنا عمل کلی دی. وبور دے دل جہیم و خکارا بکلی جہنم لمن یراغ چاله چې دا ویني. فاما من تاغ سوکو تاغ چې سرکشی اختیار کړی دا و آثر الحیات الدنیا غوره کړی دی ژوند دنیا. فان الجحیم یقین جهنم هی الماوا، دغه ځای د ورتو دی ټھکانه دغه دا تخویف و بشارت. و اما من خاف مقام ربه، راغ سوک چې هغه یریدلی دی مقام ربه د ادریدلو نه، مقام د میم زور ادریدل ربه خپل د خپل رب ته مخامخ ودریدل. و نهى النفس، او منع کړی دی خپل نفس خپل ځان په دنیا کې عن الهوا د خواهش د اتباع نه. عقیده ټیکوا آخرت منکر نو ښه. فإن الجنة هي المأوى، یقیناً جنت د داسې نفس هغه ټکانه ده. ختم شو بشارت. زجر شروع کی په انکار د قیامت. یسألونک تفوس کی استانه دا کفار عن الساعة، قیامت په باره کې ایان مرساها چې کله به راځي کله به دا قائمیږي. فیما انت من ذکرها، فیما پس کی ته، انت پس کی ته راځي ګران دی که اوس اوش اوشو کنی سبا ته به پرېږدو. من ذکرها د یاداش داغې نه الی ربک، خاص تا رب تا منتهاها، واپس کی دل دی د علم د دې قیامت تا سره اے نبی د علم نشته. انما انت منذر، یقینا اے نبی ته یېرونکی. من هغه چاله یخشاها چې یریږي د دې قیامت نه. کانهم گویا کی دی یوما په کوم ورځ یېرونها چې وینه دې قیامت، قیامت دی وویني که نه، نو گویا کی دی سو خیال بدایي. لم یلبسو چې دی نو ایسار شوي په دنیا کې یا په قبر کې الا عشیتا، مگر یو مازیګرې. او دوهاها یا ساخ ٹائم نه معمولی چې د مازیګر په شانتې لیکي چې بس مونږ خو یو پوچي غونده ټایم تیر کړی دی دنیا کې ښه. یې دغه نه به خیر دوباره ووایو، وخت کم دی دغه نه. فإن الجحیم هی المأوا، به وبرد الجحیم ولمن یرا، باندې بیا راشو ښه. زمانځه نه پس کوي سارے کې ځان ته وګوره که سبا ته دغه کوې. من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الساعة ایان مرساها، یسألونک تپوس کئی دستان آغا مشرکان اے نبی عن الساعة دا قیامت پبارک ایان مرساها چے کل بوی قائم دل داغی راتل داغی. زجر دے منکرینو تا انکار دا قیامت تھا. قیامت احوال مخ کے ذکر شو، دلیل پیش کے اللہ پا قیامت قائم ہولی شی باز بعد الموت باندے اگر قادر دے دل تا رٹن اور کی آگے خلق ہوتا آگے بدبخت ہوتا شی آگے قیامت نہ گپ جو کرو. نبی سرم تا تسلی مقصد دا اللہ خبل نبی تیوی تپوس کی استانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا مکذبون بالبعث، دا قیامت دا منکرین تپوس کی استانہ دا قیامت پا بارک تپوس کی چکل ابدا موڑی پاسو لشی. ایان مرساها متا قیامها و ظہورها، کل ابدا ادریگی کل ابدا قائمیگی کل ابدا خکار کیگی. کشتے چلنگ کر انداز کیگی اگا لوے لانچو اگا سیزون میزون چا پی روغور زی رسے مسے نا آغیتم ارسا ہوئی کنا
نہ یس الون کان سات سمرخندی معنی کی یس الون کان قیام سات نہ قیامت دو ادرے دو قائم دو بارے کے ہاں عن قیام سا ایان مرساہا وقت قیامہا متا ثبوتہا ووقت ووقت رسوہا ابن عطیہ معنی کی کل بدا ادری گی کل بدا موجودی گی فی ما انت من ذکراہا فی ما پسکے تو مانو یہ تلا پسکے با آغ لفظ دے ہاں پسکے تا اے نبی من ذکراہا دا غیر یا داشنا قیامت اگر ٹیم تریتا نشے خولے اگر ستا پا وسکن دے جواب کی اللہ دے دا غیر خبر خواہ امام طبری لکی فی ما انت من ذکرہا فی ای شیئن انت من ذکر ساعت والبحث عن شأنها پسکیتا قیامت پا تذکرہ کیتا پسکیتا تا تلاغی سے معلومات تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دیر تذکرے دا قیامت کو لے دیر ذکر بے کو عائشہ بی بی تردے چدا آیت راگے تپوس بے دیر کو اللہ دا آیت رو لے گا نا خلق وصل کے دیر تنکڑ ہوگا نا اللہ خبال نبی تا توقیف پا انداز کی دا خبر ہے کی توقیف ابن عطیہ وی جتا خاموشی پا دے کی اختیار کا من ذکر تحدیدہا و وقتہا لست من ذالک فی شیئن دستا کار ندے جتا خلق وزد آغیر ٹیمون ہو خیخا دع ما انت وزاکا سمرقندی بی پرید دا باسو معناہو فی ای شیئن انت عن تذکر وقتہا لہم تدسسیز نبا دیتا دے اگا وقت بیان کے تدسسیز نفی ای شئین انتا اگا زمانے تعوین بتا دیتا دسیشی نہ کے امام رازی ہوئی یودا قول دی ہوئی یا فی ما انکارو لسوالہم فی ما کے انکار دیتا دے کفارو دیتا سوال فی ما حاضر سوال کا نا دا تا پوسو نا دی پسکی گی سر پارے گی دا جت سا دے تا خود دیتا پارا نہیں لے گلے شوئے فی ای شئین ایام محمد من ذکر القیامہ امام قرطبی دغلی کے لئے الہ ربکا منتہا ستا رب تواپس کی دل دید علم ددیم تاثر دیلم نشتر دیلم اللہ تواپس کی گخا الہ ربکا منتہا علمہ تو بریوی ستا رب تر دید علم واپسی دا جی جی عند ربک علم قیامہ ستا رب سر علم دے دا قیامت تا قائم دو منتہا دا علم داغی اغتا ادری کی قل انما علمہ عند ربی سورت العراف کی وی سورت العقمان کی وی ان اللہ عندہ علم ساعا انما انتا مندر یکینن نبی تخیرون کی من آغا چال یخشاہا شیری کے دے قیامتنا اے نبی تخلی گلی شوی دے دا پارے جس رب انذار ورکی یرا ورکی تخویف ورکے پدے قرآن سرہ سمرقندی وی تو خودی رہنے لے گلے شو چھ خلکو تا ٹائمونو خیئے چھ اللہ قیامت راگے سبا دولس بجے برازی و بلرد برازی ستاکار دا گھنے دیکھا انکا انما بعیستو للنزار وحاز المانا لا توقفو علا علمکا بے وقت قیام القیامہ دیتا پردہ ضروری خوند دا انزار دا پارتا دیتا قیامت ٹیم معلوم شکھا تسرب تخویف تا پار لے گلے شوی لم یلبسو گویا کی بس بیر رستو کا دی بخیال دائی چھ گویا کی دی وخنے پھر کڑے اللہ عشیتا نو دوحاہا یو مازی کرے یا وخت ساخ برابر دا مکذبین چھ استالا چیلنجونا در کی اتا پوسونا دنکی اقیامت تی راشی پا دی بانے کل داغی غروب راشی سختے پی راشی دی تباغا ٹیمپا تولے گی چھ موخ دنیا کی وخنو تیر کڑے اللہ عشیتا یومن مگر درز لگ ساتو سارے یا دروازے لکھ مازی گاری ہیں منگا تیر کرو سا پوچھے پھنے کونتا ٹھیم ساڑے ہیں منگا دنیا کسا اگر سختی دمرا دا اگر تراخہ دے دمرا دیخا سمرقندی گویا کدی وقت تیر کرو پا دیکھ پلو قبرنو کی پا مقدار دا عشیاء درواز اخیرے ٹھیم و دوحا ہا یا اول وقت دروازے کبر کی منگ دوم وقت تیر کرو دیخا دنیا آگا خون اگر ٹھیم و تڑی لخ کاری جیخا اللہ عشیتا نو دوحا ہا اگر انکار بوکی دا گیا چا مرا سا پوچھے کونتا وقت منگ تیر کرو دیم دیر ٹیم منگنے تیر کرو